السلام علیکم. زه نزار یوسفزی د شمشاد ټلویزیون په دې ځلنده هنداره کې د اپ ټي وي دوبۍ لخوا د لر او بر د پښتنو د امن او ورورولۍ په دې مشاعره کې تاسو ته په خیر علي ویم. څنګه چې تاسو ته پته ده په متحده عرب اماراتو کې په لکونو پښتانه میشته دي چې د مسافرۍ د سخت او زاریچاو د ژوند سره سره د خپل ژبې خپل کلتور او خپل ادب دپاره کار کوي. د شمشاد ټلویزیون او د اپ ټي وي همیشه دا حسر دا کوششونه کوي چې هغه ټول خلک وخت په وخت ستاسو په وړاندې راولو، څوک چې د خپل وطن نه په زرګونو میله لرې د خپل ژبې خپل ادب او خپل کلتور دپاره کار کوي. موږ در کومه حده په دې کې کامیاب یو دا فیصله په تاسو ده. زه دلته د راغلو ټولو ملګرو شاعرانو ډېر ممنون و مشکور یم چې زموږ په بلنه دلته تشریف راوړو او زموږ دا پروګرام یې رنګین او خوندور کړ. ملګرو د مشاعرې په دې برخه کې زه عمري شاعر ملګري ښاغلي غلام رباني پیاز صاحب چې د آلین راغلی دی او په متحده عرب اماراتو کې د پښتو ژبې او د پښتو کلتور او د پښتو ادب ډېر خدمتونه کوي. هغه ته د پښتو په دې تاریخي ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم. که د حیا خاطر دې نه وی که د حیا خاطر دې نه وی ما به دې نوم په چینارو لیکلی و. ښاغلی پیاز رباني شمس الله خوستی وای د چا چې په غمونو کې ټټرې زرغونې شي له درده یې په زړونو کې سندرې زرغونې شي. د چا چې په غمونو کې ټټرې زرغونې شي له درده یې په زړونو کې سندرې زرغونې شي. نو په وینو مو خړو بکړه تاسې وړیا نه وه په وینو مو خړو بکړه تاسې وړیا نه وه په ځمکه به مو خدای ګمرغلرې زرغونې شي. کتار دا زما د ټول عمر د کړي خواره رنگ را نوړ زما د ټول عمر د کړي خواره رنگ را نوړ سرا د ډیرو هڅو هم زندګۍ رنگ را نوړ منم چې ډیر خندان د جوړ زما په لار کې کړل خو شیخ استا هم دریا بندګۍ رنگ را نوړ. وای بلا کتار دا وای خنجری پچ دی د حق آواز ته نه جوړیږي خنجری پچ دی د حق آواز ته نه جوړیږي خام وزر مو اوچت پرواز ته نه جوړیږي. نو هغه د کېل شو وزرې ترې وویستلې هغه د کېل شو وزرې ترې وویستلې چاوی چې دام د جنگو غرونو باس ته نه جوړیږي. غزل عرض ده منم خوندونه چې په قند او په شکرو کې دي منم خوندونه چې په قند او په شکرو کې دي خو عبرتونه بس زمونږ د پند خبرو کې دي. مونږ اتلان کنیو زو د اتلانو پلار مونږ اتلان کنیو زو د اتلانو پلار تل مستایلی اتلان خپل سندرو کې دي. نو مونږ په مزرینو چپلو هم لار د منزل لنډو مونږ په مزرینو چپلو هم لار د منزل لنډو مونږ په غرونو کې وبس خلی تندرو کې دي. نو که د پاریس په ښار وږمې د عطرونو خورې که د پاریس په ښار وږمې د عطرونو خورې هغه د وږمې زمونږ په لمنځو په نخترو کې دي. بیا به نو هله در معلوم شي چې مزړونه لوڅ کړي بیا به نو هله در معلوم شي چې مزړونه لوڅ کړي چې څومره مینې مو دننه په ټټرو کې دي. نو ولې به نه لیکي فیاض جادو جادو غزلې ولی بنلی کی فیاض جادو جادو غزلې چې بلا خپل شاعرانه په ملګرو کې دي. ډېره مننه ډېره مننه. دا ښاغلی غلام رباني پیاز صاحب چې ډېر خوندور کلام تې موږ واورېدو. اوس د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلي عبدالسلام اپریدي له
په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې کار ته روزګار ته مې د خوږ زړګي درزا نه پرېږدي، کار ته روزګار ته مې د خوږ زړګي درزا نه پرېږدي، مینه پرېږدمه خو څه چل د مینه ما نه پرېږدي، او کله یو باباله بیایي کله بل باباله، کله یو باباله بیایي کله بل باباله، د لیوني په سر کې څوک د یار سودا نه پرېږدي، او لکه خوشبو قدرت د ګل نه جدا کړی یم، لکه خوشبو قدرت د ګل نه جدا کړی یم، د جانان غېږه څوک په خوښه په رضا نه پرېږدي. په دې شعرونو باندې ملګري ښاغلي عبدالسلام اپریدي له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ورمنځي. ښاغلی عبدالسلام اپریدي. پښتنو پورته شیخ خپل نوم د پښتونخوا وګټئ، دا و ارمان د لوی بابا وګټئ. ته د خالد بابا اولاد او نامه دې نشته، په پټه نه اوسیې په سپین سبا وګټئ. چې د خیبر د غرونه دنګ دي څومره، دومره اوچته مو پګړۍ وه هغه بیا وګټئ، دا و ارمان د لوی بابا وګټئ. توره تیاره ده پښتونخوا کې د تعلیم د لاسه، راتلونکي نسل له زلمو سپینه رڼا وګټئ، دا و ارمان د لوی بابا وګټئ. دا دښمنۍ او تربګنۍ به مونږ تر کمې ستایو، د رورولۍ او د خلوص د مینې ډکه یو دنیا وګټئ، دا و ارمان د لوی بابا وګټئ. افریدی وایي پښتنو ته چې یو موټی جوړ شئ، په خپله خاوره خپل اختیار د ولی خان دغه ناره وګټئ. ډېره مننه. دا ملګری عبدالسلام اپریدي چې ډېر خوندور کلام ته تاسو واورېدو. د عبدالسلام اپریدي صاحب نه پس د مشاعرې بل شاعر ښاغلي صادم شاهین صاحب له په دې ټپه باندې مایک ته تلو بلنه ورکوم چې ما خبرور ازه جانانا، ما خبرور ازه جانانا، لیدل د مرګ د چې تیار ناسته یم، ما خبرور ازه جانانا، لیدل د مرګ دی چې تیار ناسته یم. او دا بله ټپه را چې په بل وطن مې پیرزو نشي، په بل وطن مې پیرزو نشي، که د حسنو رسالې در پسې ځي. په دې ټپه باندې ښاغلي صادم حسین شاهین صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ورمنځي. دو بیت دی. لچانا نه یاریږم، لچانا نه یاریږم هیچرته، یو ځوان پښتون یم. لچانا نه یاریږم هیچرته، یو ځوان پښتون یم. د پښتو نوم بندي کړم په هر قدردان پښتون یم. او که زه د دار په تخته ودرېږم پښیمان به نشم، او دغه شغار به ورکوم چې زه افغان پښتون یم. تپه تیاره وه، پاس مې ستورو او سپوږمۍ ته کتل، د چا له یاد سره مې ټوله یو ځای شپه تېره کړه. چې مې د اوښکو ماشومانو په مخ لار جوړه کړه، استغفار استغفار بیا مې توبه تېره کړه. اوس یو غزل ده. جانان راوکتل بڼه مې وچ په زړه وباسي، جانان راوکتل باڼه مې وچ په زړه وباسي، بیا هم به د زړه د کلي څومره خلک مړه وباسي. د خپل ګوګل لمن کې جوړه هدیره به کړمه، د خپل ګوګل لمن کې جوړه هدیره به کړمه، خیر کمې اوښکې هم لریون په ګرېونه وباسي. د جانان غم هم پتې خېته د زړه کور ته راځي، د جانان غم هم پتې خېته د زړه کور ته راځي. د پښتو دود دی پښتون چیرته میلمنه وباسي. د شهید زړه به فتحه د زړه حجره کې واخلم، د شهید زړه به فتحه د زړه حجره کې واخلم. که مې د مینې ماشومان فریاد په خوله وباسي، او شهینه دا د محبت اشعار به هر ځای وایم،
خیر کله کلی می څوک لرې بستره وباسي. مننه کوم توجه څخه ما. داو ښاغلی صادم شاهین صاحب چې د هغه کلام تاسو واورېدو. صادم شاهین صاحب نه پس محمد کریم امین صاحب له بلنه ورکوم چې راشي موږ په خوندور کلام باندې ورمانځي. ښاغلی محمد کریم امین صاحب. زه خپله د غزل شروع په یوه بیت کوم چې درته څومره لرې ښکاري، درته څومره لرې ښکاري د اسمان په تندي ستوري، درته څومره لرې ښکاري د اسمان په تندي ستوري، رانه لرې جانانه ته هم دومره وطن دومره. غزل ده چې د ورځې گزاره کړم خو چې شپه شي راخوره، د ورځې گزاره کړم خو چې شپه شي راخوره، په زړه مې ګله ستا هره کیسه شي راخوره، او د خپلو او پردیو مې جلا په بله بوځي، د خپلو او پردیو مې جلا په بله بوځي، د هجر سمندر کې وه څپه شي راخوره، او دردونه کړي فریاد کوي نری نری خوږیږي، دردونه کړي فریاد کوي نری نری خوږیږي، بدن باندې مې داسې شان خمله شي راخوره، او سلام ورکړه جانانه ګوندې ما لره یې راوړې، سلام ورکړه جانانه ګوندې ما لره یې راوړې، سحر کې چې له شرکه الویخه شي راخوره، او د هجر وچکلی وهلی زړه به پرې اوبه کړم، د هجر وچکلی وهلی زړه به پرې اوبه کړم، ورینګی ستا د دیدن کی وه شیبه شي راخوره، او امینه لیونیه چې پرون په واده نه وه، امینه لیونیه چې پرون په واده نه وه، نو نن به وایه څنګه چې هغه شي راخوره. مننه د توجه نه. داو محمد کریم امین صاحب چې ډېر خوندور کلام تی موږ واورېدو. محمد کریم امین صاحب نه پس د مشاعرې بل شاعر ښاغلي عبدالولي الفت صاحب له په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې رڼا تیره توره په لاس کې په تیرو پسې ځي، رڼا تیره توره په لاس کې په تیرو پسې ځي، پتنګ د ځان پیژنګلوله په لمبو پسې ځي، او څوک چې لاسونه تپوي او قدمونه اخلي، څوک چې لاسونه تپوي او قدمونه اخلي، نو زما ولس په پټو سترګو په هغو پسې ځي. په دې شعرونو باندې خپل خوږ او ګران ملګري ښاغلي عبدالولي الفت له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی عبدالولي الفت. اختره ډیر به بیا زمون کوڅو کې وژړوي، اختره ډیر به بیا زمون کوڅو کې وژړوي، څوک د یتیم په ببر سر څوک د جانان په قبر، اختره ډیر به بیا زمون کوڅو کې وژړوي، څوک د یتیم په ببر سر څوک د جانان په قبر، تنها مې خخ کړلو تنها ور باندې ویر کوما، تنها مې خخ کړلو تنها ور باندې ویر کوما، هیڅ چا مې اوښ کې توی نه کړې د ارمان په قبر. بل شعر دی: تنها مې خخ کړلو تنها ور باندې ویر کوما، هیڅ چا مې اوښ کې توی نه کړې د ارمان په قبر. بل شعر: هلا غرور هلا خانی پیدا کړي، هلا غرور هلا خانی پیدا کړي، حسن چې ځان ته لیوانی پیدا کړي، او د ګران وطن د آزادۍ سندرې، د ګران وطن د آزادۍ سندرې، وایم که چرته ابدالي پیدا کړي، د ګران وطن د آزادۍ سندرې، وایم که چرته ابدالي پیدا کړي. څو شعرونه:
کمرګي مې سترګې پټې کړې کېدای شي کمرګي مې سترګې پټې کړې کېدای شي کني اوس د په ژوندون هېرول ګران شول د ژړا احساس مې هله ورته وشو د ژړا احساس مې هله ورته وشو چې مې پاتې سو ترونه د ګریوان شول او له یو بل نه مرور وو خو چې بیل شول له یو بل نه مرور وو خو چې بیل شول هم په هغه وخت د یو بل په ارمان شول په عشق کې چې د درد په مرحلو باندې تیریږي په عشق کې چې د درد په مرحلو باندې تیریږي زړګی لکه کباب په سرو لمبو باندې تیریږي نور سبا دا بلتون د ترخه ژوند درته وایم نور سبا د بلتون د ترخه ژوند درته وایم اشنا هر لمحه مې په سلګو باندې تیریږي چې نه څوک پرې مین وي او نه چا باندې مین وي چې نه څوک پرې مین وي او نه چا باندې مین وي حیران یم ژوندون څنګه په هغو باندې تیریږي مننه چې نه څوک پرې مین وي او نه چا باندې مین وي چې نه څوک پرې مین وي او نه چا باندې مین وي حیران یم ژوندون څنګه په هغو باندې تیریږي اوس غزل طرف ته څه ګرانا ستا سترګو ته کتل دي څه آسان خو نه دي ګرانا ستا سترګو ته کتل دي څه آسان خو نه دي سم په لمبو ورګډېدل دي څه آسان خو نه دي ټوکې یې مه ګڼه زړګیه مینه ټوکې نه دي ټوکې یې مه ګڼه زړګیه مینه ټوکې نه دي په کړنګونو غورځېدل دي څه آسان خو نه دي دا چې په لپو لپو اوښ کې تویوم روان یم دا چې په لپو لپو اوښ کې تویوم روان یم د ستا د کلي نه وتل دي څه آسان خو نه دي دا چې په لپو لپو اوښ کې تویوم روان یم د ستا د کلي نه وتل دي څه آسان خو نه دي امیره نن خو مې په اوښکو پورې ونه خاندې امیره نن خو مې په اوښکو پورې ونه خاندې نن ځان له ځانه بېلېدل دي څه آسان خو نه دي امیره نن خو مې په اوښکو پورې ونه خاندې امیره نن خو مې په اوښکو پورې ونه خاندې نن ځان له ځانه بېلېدل دي څه آسان خو نه دي له یار نه پس به زه د یار کوڅې ته څنګه ورځم د یار نه پس به زه د یار کوڅې ته څنګه ورځم پاس په ازغو باندې ختل دي څه آسان خو نه دي الفته داسې په اسانه خو یار نشي لیدی الفته داسې په اسانه خو یار نشي لیدی په سمندر پورې وتل دي څه آسان خو نه دي داو ښاغلی عبدالولي الفت صاحب چې ډېر خوندور کلام ترې موږ واورېدو د عبدالولي الفت صاحب نه پس د مشاعرې اخیري شاعر ښاغلي سید کریم خوستی صاحب له د اندیش بابا په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې ما او حالاتو نن په دې دعا د خیر وکړله ما او حالاتو نن په دې دعا د خیر وکړله چې ساز ته به ساز وایم خو غل ته به غل نه وایم او ما ته تمغه د بادرۍ تړي خو شرط دا دی ما ته تمغه د بادرۍ تړي خو شرط دا دی چې به د دې خاورې اتل ته اتل نه وایم او د مینې دشتې د موټر په پایو نه وهمه د مینې دشتې د موټر په پایو نه وهمه زه دغې سیل ته ستا د لارې مزل نه وایم په دې شعرونو باندې خپل خوږ او ګران ملګري سید کریم خوستی صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځو زه یو افغان د مسلمان په صفت چې د وطن یتیمانان وګورم په خپل دښمن مې د مرګ زړه ونه شي که نه دښمن را سره زیاتی کي که د زیاتي څخه لاس وانخلي نور د مجبورۍ به یې په سترګو وله
یو ځل دا وای عاقبت به مې د ژوند د هجران څه وي ما ته فرق به د فراق او زندان څه وي دلته ژوند مې په مقتل باندې شمېرلی په پردي وطن به ژوند د انسان څه وي بیل یاره چې ژوندون او زندگی کړم اوسېدل د دې جهان ګورستان څه وي په ژړا چې دې جنت وطن رسخت شوم نو هغه سهت دوزخ او جهان څه وي په کتو کتو پانه چې د جانان شوم په کتو کتو پانه چې د جانان شوم جنازه مې د ارمان او د ځان څه وي زه خو ستی په شپه او ورځ هېڅ نه پوهېږم خو چې حال به مې د خپلې جانان څه وي معنا تاسو ته داو ښاغلی سید کریم کوستي صاحب د سید کریم کوستي صاحب دې کلام سره د نننۍ ورځې دا مشاعره سر ته ورسېده ملګرو موږ د خپلې رایې نه خبروئ ستاسو رایې ستاسو په هره حواله زموږ دپاره ډېره معتبره ده او ډېر اهمیت لري ستاسو د رایې په رڼا کې ستاسو د غوښتنو په رڼا کې موږ خپل پروګرامونه جوړوو او ترتیب کوو زه نزار یوسفزی سره د خپلو ملګرو د تاسو نه اجازت غواړم په لوی الله مسپارم د خدای په امان